شاهد زیا ودان یو څو شعرونه ورکو لتاسو هله کو چې ټول په لوړ غوایي چې سور کار مفسدینو ته سور کار پردای ته سور کار وطن فروشانو ته سور کار خاینینو ته سور کار ظالمانو ته سور کار زورواکو ته سور کار د مرکزی حکومت به ننګه چرواکو ته سور کار د مرکزی حکومت به ننګه چرواکو ته سور کار دوزخی اورناتی دښمن ته Shall the power of